دغشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخکر لگولے دے اخکر لگولے یعنی بدن نوی نویستی دا او بی چی دے نو چاچی والا اخکر لگولے حجام اغلی بید اگر پیسی پورو ورکڑی دا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا او سنگ بدا کا طریقہ نو اگر منگ تا داویلی چی دا مزدور دا خولی دا وچی دون مخ کی دا اگر مزدوری ورکی اگر پا دی کنن سوا دیر اخوا دے خواروان تی دا اللہ نوی ری گی چی دا چا دا بانی لس روپی میگن لس روپی نو بای که پا زبوی ما چی چا سر دی پا سبان دی خبر اکڑا دا وخنی والا مخ کی ورکا دا قصه چی دا سر اتفاق کرد دا گین والا زیادی ورکا اللہ بستا پا جون کی پا مال کی پا بچو کی پا عمل و پا ہر سکی و برکت واچی و دا اللہ بندگان ما پا زبوی حدیث کی در عزیز عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ہوئی پس ای بخاری سے مسلم کی دے چی حجم النبی صلی اللہ علیہ وسلم عبد لبنی بیاطہ فاعطاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیو غلام مریو دا بنو بیاطہ خاندان یا قبیلی دا غویو مریو اغولا خکر لگولا دا بدن نولوی نویستیو او دا سنت طریقه دا مستحب طریقه دا منگ باز زینو که دی فوائدون بین کردی نوی فاعطاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر مزدوری اگر تا پورا پورا ور کردی و او صرف دانا زیادی پیسی جل کردو وکلم سیده فخفف عنه من ضریبته او دا دیج رچا غلامو اگر سر خبرو کردو وی پدی چیتا دا کم ٹکس یا خود دا دی کم کا دا ٹکس چی بیتا کم یا خود دے دا سکا دا پدو بندی کم کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مالی معاملاتو کی گور دام رازی چی تا دا چا وکیل شی یا تسوک وکیل وگر زی دا مالی معاملاتو کی دا رازی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر ملگری دا خپل طرفنا وکیلان کری تھی او زکی امام ابن القیم رحمه اللہ وی وی ووکل و توکل وكان توكيله اكثر من توكله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دے پخپلم د نور خلق وکیل جوړ شوی د بازو زینو کی او په ډیرو معاملاتو کې نور کسان د خپل طرف نه وکیلان کړی دي خود غلګه ده چې پخپل هغه وکیل شوی د بل چا په معاملې کې وی دا لګه ده د بل معاملې ډیره او وکالت خو به تاسو ته پته الوکاله دي ته وی چې ته التفويض توی باربی کی چی تیو کست کار وسپاری نو دی دیسی شو لکه ستا پزی چی دی مثال لکه زی تالی پیسی در کم چی دا پیسی والا او پا دی بانی مالا گاڑی والا نو ما تسر کڑی وکیل می کڑی دی گاڑی اغسطو که ما تا تا خبر وسپارا لہ نو زکر کل چی دیسی ہوئی چی وکل تو فلان ما پلانی وکیل کڑی دی یعنی ما پلانی تا دا خپل خبر اوالا کڑی دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل دیر کارونا نورو ملگرو تاوالا کردی دی او پا خپل هم باز کارونا دا نورو آگا آگا بسر آگستی دی لکه مثال پاگی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بل چار طرف نو وکیل شوی دی دا خدیجه رضی اللہ عنہ پا مال کی او وکیل نو داگی یعنی مال دا خدیجه رضی اللہ عنہ او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا مال وڑو او تو با شام تا پا دی با تجارت کو نو دیتا وکالت ہوئی درشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل پخپلو خبرو کی بازو کارونو کی باز ملگری اگوی تا وکالت ورکڑ دا اگوی تا خبر سپارے لیزا لگا بھائی کی مثال شبیب ابن غرقادہ ہوئی او دا حدیث چیلے پس ہی بخاری کی دے اگوی چی سمعت الحی یحدثون عن عروہ ما خپل قبیلین دا خبر اوری دلیو چی ابوی دیو کس بارکی خبر کولا دا غنمو عروا البارقی رضی اللہ عنہ دا صحابیو نو دی خلکو دا غب بارکی خبر کولا دا عروا ببارکی خبر ادا کولا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعطاه دینارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگل یو دینار ورکڑا یشتری لہو بیہی شاد چی بدیو لگڑ والی او زبار باروی ما آغا وقت چی کم دینار او دراہیمو دا دیر قیمتیو دا بسر زر سپین زرو نگه سڑوی چیر پا دینار بانی سنگ گڑ کی گی یا پا درہم بانی
نو هغه وخت کې دا سره زر سپین زر به استعمالېدو د هغې به ډېر قیمت و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس عروسه کو وکیل کو خپل طرف نه بس کې په ګډ اغستو کې تاسو زما په دې خبره پوه شوئ که نه؟ داسې پوه شوئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې عروه ته ووي یو روپۍ ولا ورکړه یو دینار یې ولا ورکړه وایي په دې باندې ته ګډواله زما دپاره. فاشترى له به شاتین هغه په دوه ګډان واغستو هغه په یو درهم باندې په یو دینار باندې عفون هغه دوه ګډان واغستو. وجاءه بدينار وشات فباع احداهما بدينار. نو بیا یې پکې دا یو ګډ په بل چا باندې په یو دینار خرڅ کړو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دینار راوړو او ګډ یې راوړو. ګډ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لګلو چې یو ګډ والا ګډ خو ده واغستو خو ده دوه واغستو په یو دینار. بیا دا یو په چا باندې خرڅ کړو نو دینار یې هم راوړو پیسې یې هم راوړي او ګډ یې هم راوړو. فدعا له بالبركة في بيعه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم داغه د پاره دعا د برکت غوښته چې الله دې ستا په بیع کې برکت واچي. نو ځکه شبیب سوی وی وکان لو اشترى التراب لربح فيه. الله وی داغه په تجارت کې به دیسی برکت اچولو کچرته خوري به واغستې نو الله بوله بوله خورو کې ګټه ورکوله. ځکه چې هلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړه. او یو روایت کې داسې راځي چې پخپله هغه دا وایي د عروه وایي زه به د کوفې یو کوسې ته ووتم عراق کې کوفې یو کوسې ته به ووتم چې کله سې تجارت به کو نو وایي په لږ ساعت کې به ما څلوېښت زره پیس روپۍ وګټلې بیا به راتلم کور ته په لږ ساعت کې یعنې چې به ووتم څلوېښت زره به وګټلې بیا به راتلم یعنې دا هغه کم سے کم یاد دی. نو بیا د کوفې په مالداره خلکو کې یو دی به شمارله کېدو ډېر سخت مال ولا الله ورکړه د هغه دعا د لاسه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لپاره دعا غوښتې وه. دا معجزه ده د هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله د هغه دعا څنګه قبوله کړه د صحابي په حق کې. دی حدیث کې ډېرې مسلې دي. یو مسله دا شوه چې په شریعت کې وکالت شتي زه ګورې هغه وکالت نه بیانو کوم چې په دې کوټونو کې کیږي هلته په محکمو کې وکیل په کیس کې هغه وکالت هم دیسي یعنې هغه هم ګوره یو قسمه دلته وکالت د بیې زه بیانوم هغه هم دیسي هغه وکالت هم دیسي خو جدا مسله ده. قانون قانون پورې زه د قانونونو خبره نه بیانوم خو پای کې هم ته دیسي کې ظاهري شکل دا دی چې ته د خپل طرف نه په خپل کیس کې یو سړی وکیل کې چې ستا خبره وکړي ستا خبره ټوله دی کوي. نو تا دې د خپل طرف نه وکیل کړی ده ته دې په کاغذاتو دستخطې کړي هر څه دې ده ته حواله کړي دي. نو د دې حدیث نه دا خبره راووته چې وکالت په بیه کې په خرڅولو کې اغستو کې څه دی مشروع دی روا دی. خو دې کې یو بله غټه مسله ده علما یو مسله بیانوي بیع الفضولي. بیع الفضولي جایز دی. هغه څنګه دا فضولی څه ته وایي بیا وایي هر هغه سړی چې د بل چا په مال کې بغیر د هغه د اجازت تصرف وکړي نو دا جایز دی چې کله مالک اجازت ورکړي. د دې حدیث نه څنګه معلومه شو نو د تصرف په کوم ځای کې غلط کړی دی یا به بې اجازته کړی دی عفو نه بیا چې خرڅ یې کړو دو خو ده واغستو داسې خبره خو ګډ اغسته مقصد ده دو واغستو دې کې څه نشتي خو ده چې را دوه ګډان واغستو دا دواړه د چا دي د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي و دې کې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مال بې د هغه د اجازه ته خرڅ کړی نه مخکې اجازت نه دی ورکړی وروسته پرې هغه راضي و هغه خو ته دا نه دي ویلي چې ته ګډ واله او بیا خرڅ کړه اجازه دې سیم د څور کړي ګډ به مالاله خو د دوه واغستو د دواړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي بیا د خپل د یو خرڅ کړي نو دا خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مال دې څنګه خرڅو او دې ته خو وکالت د دین وو وکالت د سیم د غستو
ده خرسولو نو نو علماوي د دي گنجائش تي چې کله صاحب مال چا چې اصل مال دي هغه اجازه تور کې هغه بیرایزي بردي گنجائش تي در دي زنه ده خبره د ښکار کی د شم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل طرف نه علي رضی الله عنه وکیل کړو د قرباني کم ساروي چيري دغه پالاله ولو کی او حدیث کی درازی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وی پس ہی بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے وی امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اقوم علی بدنه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تا دا امر کرو چی تا زماد طرفنا کم ساروی چی اگر دا قربانی زان لبولی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا سنبال کا نو علی علی کا یو کر وأن أتصدق بلحمها بردي دا غوها دا صدقك وجلودها أو دا سرمن دا بم صدقك وأجلتها جلال پاربي كي دي ساروي باندي لپاس دا کپڑا پرتي كي جاوي كهر سي يا غاڑي تي اميل پروتي وي دا هر صدق بوتم صدقك يعني چه وشيد الله پنو مور كي بخو طول ورك سره د کپڑی سره د میل سره د هر څه د وخان ټول د الله د پاره شو ها خو اداره ته وی چې والا اعطی الجزار منها قصابی له به پکې څه شی نه ورکې ولې نه اجرت خو به ورکې او که دا ولا ورکې دا ټول د الله لپاره بیا نشو ځکه چې دی ول دا ورکی چې کله ول دی دا ورکی نو دا یو قسمه اغل مزدوري ورکول دي او ځکه اول نو سره اتفاق کی دومره پیسې او سرمن دا د الله لپاره نشو کنه ها د الله لپاره بی اتفاق دی د الله لپاره سرمن روالي ورکی یا به جدا مسله ده خو عام چې دا خلک کم کوي نو دا سرمن چې ورکوي دا ورته مثابوي او دلته دې حدیث کې منع دی راغلی نو بیا یې دا ووي چې نحن نعطي من عندنا موږ یې د خپل طرف نه ورکو خپل طرف نه ورکولی شي دقه مسله چې بې اتفاقه خپل طرف نه ورکوي او حدیث کې داسې راځي په صحیح بخاري کې دی چې عهد النبي صلی الله علیه وسلم 100 بدنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سل اوخان قرباني کړي سل اوخان او بل روایت کې راځي چې نحر 63 بيده ثم اعطى علي دریش پیته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوخان په خپل لاله کړي او به باقی علی رضی الله عنه سپارلی دي دا یو قسم وکالت یعنی د خپل طرف نه هغه وکیل کړی دی چې نور ته پوه شه په دې کار باندې ګور ابو هریره رضی الله عنه وکیل کړی چې ته به خیال ساتي د کم مال هغه قسم څو څو پیرې بیان کړی د صدقه صدقة الفطر بارك الله فيك چې هغې ته د رمضان زکات هم ویلی کېږي یعنی رمضان په دې اخري اختر نه مخکې اختر ته نږدې دغه ورځو کې چې کومه سرسایه ورکړی کی دغه مال باندې ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکیل کړی و او ځکه حدیث کې داسې راځي او دا حدیث په صحیح بخاري کې دی وی وکلنی رسول الله صلی الله علیه وسلم بحفظ زکات رمضان پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته د سرسایي خیال ساتل او دغه سارنه کول دای ما ته سپارلی و زیب کې وکیل کړی و نوی بیا یو کس راغی خیرم ده کنه قصه بیا دو پیری دری پیری ونی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله دی بوزم آقا سوکو آقا شیطانو دقشان پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسم کردی دی جی کل داغا وکیل یو تصرف و یو کار غلط کردی دی نو بیا پی ردوم کردی دی جی دا کار دی غلط دی لکه بودی که یو مثال وارد ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ دا خبر رکھے دا بسی بخاری سے مسلم کے روایت چیورز بلال رضی اللہ عنہ راگے جاء بلال الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتمرین برنی کجوری روڑی چاکی تا برنی ویلے کی دا
یو خاص قسم کجوره ده زیړه کجوره چی پاگې کې یو قسم راځي چې د برنی ویلې کی یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده کجوره واغستې چې من اين هذا نو دای کوم ځای راوړي هغه ته یا رسول الله هغه ردی کجوره خو موږ سره وی کمزوري فبعت منه صاعين بصاع نو دو ساع مي ورکڑی او یو ساع مي بدا مزیداری کجوری واغست ساع سد پاس دو کیلو تو وی یو ساع سد پاس دو کیلو وی نکا مونگ چی بی سرسایه ورکو در رمضان الگرز آقا وی چی ما دو ساع دا کمزوری کجور ورکڑا پا بدل کی مال سر آکر دو ساع یو ساع راک یو ساع خک جوری راک لنطعم النبي صلى الله عليه وسلم او دلیل پارا جتا سوی وقره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اوه اوه دا اوه اوه دا عرب و عدد تا دویوی چی کل یو خبر خوخ نشی و شکایت پتور دا کنو دا اوه اوه تکی دیو قسم شکایت کی جنی خوخ منش و دا خبره عین الربا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال تاوی دق حسود دیکھنا عین الربا بیوتوی لا تفعل دیسی بنکی زکر جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کم سجی کرکڑی جی بھائی کی سود رجی و بکجورم دا نو بیوتوی ولیکن اذا اردت ان تشتری کتاسر کمزوری کجوری پرتیدی و تخا اغستغواری نو دا غي يوبل الطريقة والا اغا الطريقة دا دا فبيع التمر ببيع آخر دا تاسر جي كما كمزوري كجورة دا دا خرسك كلا ثم اشتري او بيا لارشا پا دا غا پيسو بان دي خك جورة والا نو دي حديثنا دا مسألة روزي چي دا كار سود دي او امام بخاری پا دی بانی باب تڑھلے دے وی بابن اذا باع الوکیل شیئن فاسدن فبیعوه مردود باب پا بیند دی مسئلے کی جی کل وکیل غلط بیعو کی نو بیع مردود ہے و دی جی کی وکیل سوکتے بلال رضی اللہ عنہ او کاری سدے سیدے کاری غلط تے نو بیعو لے مردود اکڑا چینا دا طریق استا سینا تھا حدیثنا دا مسلم رووتا دے حدیثنا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اوچت صفت داو چی کل با یو خبر بیان کرد چی یہ حدیثی نکی گی یا دا ناروا دا یا دا حرام دی نو بیا بے دا غیب بدل کی و روا لاروم خوا او دا علیم و دا مفتی کار دے چی دیسی کئی لگستا خوال یو کس راگے او تانے تا پوسو کچی زی دیسی تیجارت کوم دا شریعت کی روا دے که ناروا تاو توی دا ناروا دے او سی پرید زکر چاہو تیجارت کول گواری و تو ایلک سبر ہوگا دا دی پزی او دا لارشتی پا شریعت کی دا روا لار دی تا بدیل لارو دی پزی بلا استعمال کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال دی سے پر اینکو چیر دا روا نا دا گی پزی او تا سی چلو گو بلا لاری او تا او خوا کتا چر تا کمزوری کجوری ختمول گواری دا گی پزی خک کجوری اگستا گواری نو دا گی طریقہ غدا دی